بسم الله الرحمن الرحیم. ماته یاد شي مونږ چې ماشومان وو نو کله به موږ دا خرمانی وخوړې کور کې خپل بوټي مو داسې به د بازار نه به که چېرته خرمانی راغی نو دا خرمانی به مو چې کله وخوړې د هغې هډوکي به مو مات کړو په هغې کې به دننه یو بادام غونته کې چکی و نو دا به مونږ ډېر په شوق خوړل. دغسې ډېر څیزونه داسې دي چې په هغې کې د هغې زړي لکه کدو زړې داسې چې کوم دی مختلف ډېر څیزونه داسې دي چې د هغې دا زړي مونږ اکثر له غوزار کړو چې یاره دا څه د کار شی نه دی. دې کې هم ډېر د کار څیزونه وي خصوصا نن سبا د ام سیزن دی او دا ام چې مونږ وخورو نو د دې دا زړې غوزار کړو د دې دا هډوکی چې کوم دی نو دا مونږ لړه کړو بیا ګورو نه د ام دا هډوکی چې کوم دی دا هم ډېر قیمتي څیز دی. که دا تاسو لږ ځان سره جمع کوئ کور کې دا نور ته اوچ کوئ او په یو خاص سیزن کې دا ځان سره کیدی او بیا وکرئ نو دې نه چې کوم دی زمونږ د امونو خپل باغ هم جوړېدی شي ځکه چې د ام چې کومه ځمکه زرخیز وي خصوصا زموږ د خیبر پښتونخوا زموږ د پنجاب ځمکې دا ښه زرخیز دي په دې کې که تاسو د ام دا زړی وکرئ نو را روان کال چې کوم دی هغې نه ښایسته د ام بوټی جوړ شوي وي او څو کاله کې دې نه لویه ونه جوړه شي او امونه کوي. خو که دا د ام زړی تاسو اوچوئ نه دا مات کوي په دې کې سپین وړوکی شان بل یو زړی وي د هغې زه نن تاسو ته فایدې ښیم چې څومره فایدهمند څیز دی که هغه تاسو استعمالوئ. د دغه ام زړي کې کوم چې دا سپین هډوکی پکې دننه وي د هډوکی چې تاسو کله کولو کوئ په دې کې دننه یو سپین زړی دی دا که تاسو وخورئ په دې کې چې کوم دی نو پولیفینالز دي دې کې چې کوم دی نو میګنیشیم دی دې کې پوټاشیم دی دې کې زنک دی دې کې وایټامین سی دی. نو اوس دا څیزونه که تاسو وګورئ دا څومره قیمتي څیزونه دي خصوصا د پولیفینالز چې کوم دي پولیفینال دا داسې څیزونه چې دا انټي اکسیډنټ په طور کار کوي خصوصا هغه کسان چې چاته کمزوري ډېره زیاتې بدني کمزوري ورته مردانه کمزوري ورته یا هغه کسان چې د چا د سیمن انالیسس کړی وي او سپرم کاونټ یې کم وي سپرم سیلز چې کوم دی دا کم وي یا موټیلیټي د دې کمی د پولیفینالز په دې کې ډېر زبردست کردار دی. بل دا انټي انفلیمیټري دی انټي اکسیډنټ دی که دا تاسو استعمالوئ نو یقینا تاسو سکین ورسره ډېر ښه وي تاسو ورسره تر ډېر وخته پورې ستاسو وجود ښه وي تاسو ځوان پاتې کېږئ یعنې فار ایور ینګ. نو دا زړی چې کوم دی دې کې داسې کمالي څیزونه دي که تاسو دا نارملي هم خورئ نو دا بالکل یو ډرای فروټ دی چې کوم ډرای فروټو کې دا فایدې دي دا د دې ام په زړي کې تاسو ته میلاویږي. بیا دې کې تاسو سرچ کوئ دې کې پوټاشیم دی خو د ام خدای پاک پیدا کړی کله دی جناب دا راځي د دې اوړي په سیزن کې چې کله مونږ لږ بهر ته وځو واپس راشو وجود نه مو خوله تلي او ټول بدن هم خوږېږي او بدن هم کمزوری کېږي نو دغې د وجې نه دې خوله کې پوټاشیم لاس شوی وي نمکیاتو لاس شوی وي د ام په دې زړي کې دومره مقدار کې پوټاشیم دی که دا تاسو وخورئ نو پوټاشیم سره دوه درې څیزونه کېږي. یو ستاسو د وجود نه چې کوم نمکیات لاس شوی دی هغه تاسو ته میلو شي او دویم څیز چې کوم دی ستاسو بلډ پریشر ریګولیشن ورسره ښه وي. نو د بلډ پریشر مریضان که د ام دغه زړی خوري د دې بلډ پریشر به ډېر ښه وي ځکه چې دا پوټاشیم به ریپلیس شي سوډیم د هغې په ځای لاړ شي ستاسو د وجود نه نور نمکیات چې کوم دی نو هغه وځي خصوصا سوډیم چې کوم سره ستاسو بلډ پریشر نارمل ته راشي. نو که د بلډ پریشر مریضان دي هغې ډېر ښه طریقې سره استعمالولی شي. بیا جناب دې کې وایټامین سی هم شته. دا وایټامین سی چې کوم دی څنګه چې ما تاسو ته وویل چې د بدن دپاره انتهایي ښه څیز دی دې سره وجود فرش وي دا ستاسو د سکین دپاره ستاسو د ویښتو دپاره ستاسو د نوکانو دپاره انتهایي زبردست چیز دی. او بل وایټامین سی چې کله موږ ته میلو شي نو دې سره تازه وینه جوړېږي یعنی آیرن چې کله وینه جوړوي آیرن چې کله یوټیلایز کېږي دې نه وینه جوړېږي تازه نو هغې دپاره وایټامین سی پکار دی چې کله دې سره وایټامین سی هم وي نو ستاسو تازه او بالکل فرش وینه جوړېږي. نو جناب تاسو کې به هرګز د وینې کمی نه راځي ستاسو د پټو کمزورتیا به نه راځي ستاسو د جوړونو دا خوږونه دردونه دا به نه راځي څنګه چې ویل مردانه کمزورۍ لپاره انتهایي زیات ښه څیز دی او ستاسو اپنډیزز لکه ستاسو ویښته ستاسو نوکان ستاسو سکین دې دپاره زبردست چیز دی. نو ام خو هسې هم بنده خوري هغه هډوکي چې غورځي نو یا خو یې محفوظ کا وچې کا او په ځمکه کې ښخ کا نو دې نه به تا ته د ام بوټی راشي او بیا چې کوم دی د خپل باغ امونه به خوري او که نه په دغه ټایم سره هم که ته نه وچې د ام زړی مات کا دې نه سپین زړی چې پکې منځ کې کم روزي که هغه کچه وخوري نو هغې کې ډېرې زیاتې فایدې دي. امید لرم چې دا معلومات به ستاسو لپاره فایدهمند وي او که تاسو ګڼئ چې فایدهمند دي نو دا ویډیو لایک هم کوئ او شیر هم کوئ. خپل ډېر خیال ساتئ. الله پامان.